بس تولي تمويل هذا شنر باسلامي باند ولشو اولو تاتي اخلو بس خموك للشراغ لي نندر باند تشيني و شاتنگ خورم چه پتا مولگي اسلامي ترسو چه روطه تياري گيو خشتشان کسي راتو کا خوالينا خود دسه کسي در تو کم اسلامي دخپل بچپن اغ کسي و تو کنا دخپل واده اغ کسي دي ریک دلی او و سرا باند سل خخشوی مڑی رو باسي اسلامي اساخل غشانو نخوری غوری خواب تر للی بابا ای باو که دخپل واده کسي بی بی بلگیای زرتیک دو بی کم در تنو دا سه کارو چې زه ډیر زیات غریبم ما به پیو والا سره کار کو او دا پیو والا بل څوک نه و بلکې زما د ښځې پلار و د هغه په ارم کې بلا میخې وې د پلوشې مور او پلار دواړه مړه شوي وو او پلوشه خپلې ترور سره اوسېده د دې ترور به خلکو له کپړې ګنډلې او دې به ورسره د کور نور کارونه کول د پلوشی د پلار پارم ما ته حواله شوی و ولې چې هغه په ما ډیر اعتبار کو او ما به ښه په ایمانداری سره کار کو سلام رورا پیرا لراکه میلمانه دي ښه بابا وایه څومره پی درکم بس یو سیر پی واچوه یار ستا د دوکان پی ډیر خالی شوي دغلته باچاګل پی خرڅی په یو بالټي پیو کې درې سیر اوبه اچی وایي دا مې پکې دم کړې اوبه واچولې وایي دې کې پیو سره برکت راځي بس بابا د هر چا خپل دین اسلام دی زما کاته کې دغه دوکې نشته او کنه یار په دې وجه خوستا ګاک کم ډیر دی په دغه کلی کې د میخو یو سوداګر اوسېدو هغه به د انډیا نه میخې سمګل کولې او دلته به په پارم والا خرڅولې او هغه یو ډیر خراب انسان و څنګه چل دی باچا دا واده به کله کې ظالمه تشو پیسو ته د کار ویلې دی بس که بوډا کېږي دا واده وکړه کوم دی اشنا یو خشته شان جینۍ راله وګوره که نه چې واده ورسره وکړم جینکۍ پرېږده ته اوس ځان له پخه ښځه وګوره عمر دې تللی دی نه بچی زه به ځان له 15 کالو جینۍ کوم ته ماشه کوه صرف خو چې چېرته خشته شان جینۍ په نظر راشي په دغه ورځو کې د پلوشې ترور سره د دې د رشتې ډېر غمي نو رشتو والا ترور یې کور ته راغوښتي امینې څنګه چل د خورځې له به راله رشته کله ګورې ښه به که نه چېرته ایمانداره سړی وګوره چې ورې کم تاسې کار ته دغې چې ایمانداره خلک نن سبا ډېر په ګرانه میلاوېږي ما له بلک ټیم راکې دومره زر خو رشتې نه میلاوېږي نو بس تا دې وکړه ځکه چې دا زما ذمهواري ده چې زر یې د خپل کور کم نو څه به تا ته د خیر رسرو ام ته به غمه شه ترور خو زما رشتې پسې شوې ده زم چې اسلامي ته ضرور ویم دې خوالو په ډډه نه اوړي اسلامي ما ته نن پینل خبره وکړه ته به ما پسې رشته کله رالیږې نو زه رشتې له څوک در ولېږم د ما خو څوک شتم نه او په خپله زه شرمېږم بده خبره ده بس بیا زما نه زړه صبر کا ولې چې زما ترور ما له رشتې ګوري او سر به مې چاله ورکي بیا یخ کېنه دلته ښه داسه وې بس ټیک ده زه سار له همت کوم او په خپله درځم ګورو به چې هر څه کېږي بس ترور تاسو خو ما د ډیر وخت نه پیژنې او زما مشران هم پیژنې نو بس زه نن تاسو ته یو ډیره ضروري خبره کوم خو تاسو به بد نه ګڼئ ښه وایه کنه اسلامي څه خبره ده ترور جانې ما خو یې زما د دنیا کې څوک نشته او زه ځان له چېرته کورودانه ګورم نو که ستاسو پسې اعتراض نه وي نو ما له د پلوشې رشته راکې زه به یې درله ډیره خوشحاله ساتم ښه داسه وې اسلامي دا خو دې ډیره ښه خبره وکړه زه خو په خپله د یو ښه رشتې په تلاش کې وم بس شکر دې ته په خپله راغلې بس ما درکړې د ګوتمروړه چې بس تا شي د خیره سید ترور جانې ستا ډیره مهرباني هغه ورځ زما د زندګۍ ډیره د خوشحالۍ ورځ وه هغه ورځ زه ډیر زیات خوشحاله وم بچی 50 میخې مې انډیا کې اغوستې دي سار له به راورسي او ټولې مرضي میخې دي ته مې پیسې به پکې ګټم د خیره نو باچا داسې خو به ته دا ټول خلک په مرضونو اخته کې د مرضونو ډکې غوښې به به خلکو وخورې پرېږده چې ټول مردار شي دا خلک زما خو خپلې ګټې سره کار دی څه به ووینه که نه هغه د خشته پیس روان دي له تا سره لګي وخ دا خو پر شا ډېر ښه شی دی یار تمه شغله ده شغله د دې کور کم ځای دی ولې دا ته نه پیژنې ښه دا د ګلزاده حاجي صاحب زور ده کنه دا خوا ته په ارمې هم دی د دې مور او پلار مړه شوي دي او دا خپلې ترور سره اوسېږي نه نو دا یې ورکړې ده که نه معلومات یې وکې زر نه نه دا یې نه ده ورکړې او دا هسې خوا دېخوا سړي له ورکوي هم نه چېرته ښه رشته ورله ګوري نو بس زما نه بله ښه رشته شته څه زه یم که نه
مال دولت مشتا او عزت مشتا خو بزان لخذ گورم چې دا واده وکم اغه خو ټیک د جی خو دلته سل راغلی ما سره مسکار دی پز جتا سنور ډیر خپوی تا سره د سرو مرغی دا او دا مرغی مال راکا پسرو کې به در لډو بساتم تا جرأت څنګه وشو چې ته زما کور ته راغلی تا خپل عمر تکتلی اغه ماشوم جنې دا ګور جی سړی نه بوډا کیږي عمر اډو سمسل نه کوي او بیا زه خو شرعي طریقې سره رشته غواړم ټیک د خود دې هفته وشو چې دا ما ور کلی د دې رشته اوس شوې ده تتلیشي چاله مور کړه جی پاتې کته کنه دې کیسې دي ولی مونږ تا ته څنګه خلق کارو ګوره جی غوسه کیږم زه به در لپاره 500,000 روپۍ درکم خو بس دا جینې مال راکا چاله چې تا ورکړې ده هغه تا له سم نشي درکولې 500,000 روپۍ دومره پیسې خو ما په خوب کې هم نه دي لیدلې دا خو چانس دی بس روره دی کې زه څه نشم کولی خو دا ما اسلمي له ورکړې ده کو هغې پرېږدي نو ټیک ده بس تا له به یې درکم او بېغمه شه هغه له به زه دومره پیسې ورکم چې پخپله به روسته شي بس هغه ته په ما پرېږده سلام رورا ستا نوم اسلامی دی کنه او جی زه اسلامی ښه نو ته ما پیژنې چې زه څوک یم او جی ولې نه تاسو څوک نه پیژنې تاسو خو ډېر غټ سوداګر یې په دې علاقه کې هم ډېر غټ نوم دی که زه تا له 15 میخې فری درکم نو څنګه دې خیال دی یاره فری میخې څوک چاله ورکوي دا خو د نه منلو خبره ده بس تی څه کې ما ته ستا د ایمانداري ډېر صفت شوی دی بس زه یې تا له درکوم که نه یاره د مفتو میخې اخیستل خو ډېره به مناسبه خبره ده او که زما په ارم کې پرېږدې نو ټیک د ساتم به درله او ګټه به نیمی زه بس ټیک ده خو زما یو شرط دی ته چې په کوم ځای ګوتک دی هماغه ځای کې به درله زه جینۍ کوم خو بس ته دا خپله جینۍ پرېږده دا زما خوښه ده تا جرأت څنګه وشو چې تا ماته دا خبره وکړه ولې تا ته زه د ځان په شان ښکارم څه ګوره د جذباتو نه کار مه اخله زه به دې مالامال کم دا مال دې ځان سره سنبال که او که بیا په دې طرف راغلې نو دا خپل لاس به درله مات کم ما غله ډیر لالچ ورکو خو هغه ونه منله ډیر زیات ډیټ انسان دی نو اوس به څه کوې باچا جینۍ خو درنه ځي اوس به بله لار اختیاروم ما سره د ده یو بل حلم شته سلام اسلامیا څنګه چل دی 15 پی به راته پوره نه کوي نه یار پی خو ختم شوي دي او میخې اوس ډېر پی نه کوي کار خراب دی د خدای بنده ورشه ارزانې میخې راغلي دي خلکو پیسه مې شندې وکړې او ته دلته ناست یې دا څه وې دا کوم ځای دي ما خو ارزانې میخې ونه لیدې وای ته خبر نه یې د ایران نه یو سوداګر 200 میخې راوستې دي او د خوا ته ځنګل کې پرېښې دي په نیم ریټ یې ورکوي سبا له راشه چې میلو دې کوم ورسره بس ټیک ده که نه زه به سار له در چکر شم کم دی دلته خو یو میخم نشته هغه خو یې ځنګل د میخو ډک دی زه چې یخوا یې وګورم دا څه ګپ دی یار دا څنګه بی ایمانه خلک دی اسلامیه ته راغلې او زه خو راغلم خو ما خو هغه ایرانۍ میخې ونه لیدې دا دروغ دې څه لوې ما دروغ نه دي ویلې میخې به اوس راشي آه!